وروسته لاغې چې د چین ولسوالۍ په مامند درې سیمه کې د بهرنیو ځواکونو له لوري د داعش ډلې پر مرکزونو د بمونو مور په نوم بم وغورځول شو، په وروستیو کې له سیمې ځینې اوازې خپرې شوې چې د دغه بم د استعمال له امله ځینې روغتیایي او کرنیزې ستونزې پیدا شوې دي. د ننګرهار د والي شاه محمود میاخیل په وړاندیز د ملي امنیت شورا یو مسلکي پلاوی د یادو راپورته شوو ستونزو د څېړلو په موخه دغه سیمې ته لاړ، چې د سیمې تر ارزونې وروسته یې خپل راپور د ننګرهار له والي سره شریک کړ. د ننګرهار والی شاه محمود میاخیل وایي تر لاسه شوی راپور ښیي چې د غورځول شوي بم له ځایه په سل مترۍ کې شنه فصلونه شته او خلک یې په نورماله توګه خپل ژوند کوي او د سیمې په اوسیدونکو کې کومه ځانګړې روغتیایي ستونزه نه لیدل کیږي. د هغې وویل کوم مشاهدات یې چې درلودل بېرته راپور یې راکړ او نن سهار یې راته وویل چې کوم ځای کې چې بم استعمال شوی دی یوازې یوه ونه هلته وچوه او تقریبا سل مترۍ کې ټولې ونې پشنیدي، په ځمکه کې فصلونه موجود لري. دا په داسې مهال ده چې تر دې وړاندې له سیمې داسې راپورونه ورکړل شوي و چې د بمونو مور په نوم غورځول شوي بم وروسته په سیمه کې شنه فصلونه نه کیږي او نوي زیږیدلي ماشومان له یو شمیر روغتیایي کمزورتیاو سره مخ دي.